دا ما سره یو انیمل ډیزاین دی دلته د دې مقصد صرف دا دی چې زه تاسو ته ټول شیپ وښیم چې دا به څنګه کیږي. نو سټپ بای سټپ کوم زه تاسو ته. اولنی شیپ زه د دې دا هیډ کریټ کول غواړم. نو دا وګورئ دا ما سره سرکل نه دی، دا زه تاسو ته دې خوا کېدم تاسو ته وښیم. اوس زه دا پهلنی هیډ کریټ کول غواړم. نو سرکل تاسو زما دا ماوس وینئ دا ما سره سرکل شیپ دی او دا چې کوم دا پانډا چې کوم هیډ دی نو دا ما سره راوند شیپ کې نه، دا ما سره لږ شانتي الیپس شیپ کې دی. نو اول به زه آبجیکټ ته زه رالم، دلته کې ما سره لاک آپشن دی او لاک آپشن کې بیا ما سره چې اورال آرټ بورډ زه لاک کول غواړم، کوم شیز ما سلیکټ کړی دی هغه زه لاک کول غواړم یا بل یو لیر. نو ما الریډي سلیکشن کړی دی د ایمیج، زه به هغه سلیکټ کړم. دا وګورئ دا اوس موویبل نه دی. لایک فار ایگزامپل زه دلته کې یو بل شیپ دلته کې کریټ کم نو دا به ما سره موویبل دی. دا وګورئ سلیکشن ټول ما واغشتو، دا اوس وګورئ زه موو کولی شم بیکاز دا لاک نه دی او دا ما سره لاک دی. اوس به موږ ځان سره دخوا اول شیپ به کریټ کوو بیا به کلر بعد کې ورکو. نو فی الحال به زه د دې دا فل چې دا به زه بند کم چې ماته ایمیج لاندې ښکاري او سټروک به زه اوپن کم لکه شان دی اپوزیټ کلر کې به سټروک ورکو چې موږ ته کلیرلی ښکاري. ما ریډ کلر کې سټروک واغشتو. دا اوس ګورئ سرکل شیپ زه کریټ کوم. نو که زه شفت سره کوم دا ګورئ شفت او سپیس بار ما موومنٹ د شیپ موومنٹ لپاره سپیس بار د لکه پریس کړی دی. دا ګورئ دا موږ سره سرکل نه دی، دا موږ سره الیپس ټول دی. نو زه به شفت پرېږدم او زه به د هغې مطابق شیپ ځان ته جوړ کم. سپیس سره زه موومنٹ کوم لګین د شیپ، ما شیپ پرېښودلی نه دی، شیپ ماوس سره ما ډریګ نیولی دی، جسټ هغه زه ډریګ کوم with the help of سپیس بار. دا ګورئ پرفیکټلی موږ سره کرنګې شیپ راغی. اوس زه بل شیپ اوس څونه چې موږ سره سرکل شیپ دی نو اول به موږ هغه کریټ کو. ټیک ده، د دې دا نوز چې کوم دی دا زه کریټ کوم. دا موږ سره الیپس ټول دی، واپس په تاسو سپیس بار خپل ونیسئ پریس وکړئ اینڈ دین لیو اٹ. ٹھیک شو. دغه رنګې ما سره اوس تاسو د آیو ګورئ زه لږ شانتي زوم کوم لګیم، کنټرول پلس یا کمانډ پلس باندې تاسو زوم کولی شئ. اول به مونږ الیپس جوړ کو د دې لپاره، دین بیا مونږ دې کې سرکلز جوړ کو. تاسو ګورئ دا ما الیپس جوړ کو، وختي ما تاسو ته وویل کندله کې مونږ سره باونډینګ باکس راشي نو هغه مونږ روټیټ کولی شو. دا اوس د دې خوا لږ شانې موف کول غواړم نو تاسو ایرو کی سره هم دا موف کولی شئ. ٹھیک ده. خو او که تاسو هغې سره نه موف کول غواړئ نو سلیکشن ټول ته لاړ شئ اینډ دین خپل مطابق دا ایډجسټ کړئ. دا ګورئ سلیکشن ټول سره مونږ هر یو آبجیکټ موف کولی شو دی کې. دا اوس ما سره یو الیپس ټول راغی، سیم الیپس زه دې خوا هم جوړول غواړم نو دا الیپس به زه کاپي کم. اوس موږ دا الیپس ټول چې کریټ کو نو کلم چې سیم دی خو بل الیپس ټول کریټ کو نو ایگزیکټلی سیم زموږ پکار دي. نو اول به موږ دا شیپ کمپلیټ وکړو. دا یو الیپس ټول موږ اوس کمپلیټ کو. اوس به موږ د خو بل سیکشن جوړو، حالانکه چې دا دواړه سیم دي نو موږ به اول دا آی کمپلیټ کو او بیا به دا کاپي کو دې ډخته به راولو ډریګ وکړو. اوس د دله کې دا سنټر پوینټ د دې جوړوم لګیم آی والا. دا ګورئ ما آلټ اینڈ شفٹ پریس کړی چې دا بالکل د میډ نه سٹارټ شي. کلم چې اوس فار ایگزامپل د خو سایډ ته تاسو ته ښیم آلټ او شفٹ چې کله زه پریس کوم د سنټر پوینټ نه ما سره یو سرکل جوړیږي. کله چې زه صرف او صرف شفٹ پریس کوم دا د سایډ نه به موږ سره سرکل د دې جوړیږي. نو دلته کې اوس موږ حالانکه چې آی باندې کار کوو او ما سره خپل سنټر پوینټ آئیډینټیفای دی. دا ګورئ نو زه به شفٹ آلټ په پریس کوم، ما سره یو سرکل راغی. ٹھیک ده. بیا زه دوباره بل سرکل دلته کې کریټ کول غواړم دی کې انسایډ. نو واپس په زه شیپ ټول ته لاړ شم، سرکل به واخلم، آلټ شفٹ په پریس کوم او هغې نه به لږ شانې ورکوټې به جوړ کړم. دا اوس لږ شانې سایز یې ډېر دی، دا ما کم کو دله کې نه سټروک چې ما ته لږ شانې ډفرینسیشن ښکاري.
دلته کې بیا هغې نه پس دا درې واړه چې کوم دي دا 1 سرکل الیپس 1 سرکل سیکنډ سرکل دا ټول به مونږه آلټ سره کاپی به کو څنګه چې آلټ زه پریس کوم دا ګوره ما سره ډبل ایروز ښکاري اټ مینس چې دا زه به کاپی کوم دلته کې ما کاپی کو سرکل خو په خپل ځای باندې راځي خو چې کوم ما سره الیپس ټول دی نو هغه به مونږه د باونډینګ باکس په هیلپ باندې به مونږه روټیټ کو او سلیکشن ټول already selected دی هغه هیلپ باندې به زه دا آی ایڈجسٹ کوم دلته کې دا ګوره موږ سره as it is same راغله بیا غي نه پس خبره دار چې دا شیپ به څنګه جوړیږي دا موږ سره دوه طریقو سره فلحال جوړیږي فلحال به موږ سمپل شیپ باندې به جوړ کو چې سمپل شیپ باندې به دا موږ سره څنګه راځي لکه دا ما سره سرکل کټینګ شوی دی نو زه تاسو سره سرکل کټینګ باندې نشم خو دی فلحال ځکه چې موږ صرف شیپس باره کې وایو موږ دلته کې نه لاین ټول ته لاړ شو او هلته کې نه سمپل څه یو آرک راواخلم ځان ته دا وګورئ د آرک ما سره داسې کار کوي لګیا دی آرک ما راواغشتو اینڈ لږ شان د خپل مطابق به دا زه سیټ کم فلحال ما تاسو ته وویلې چې تاسو ته بل ټول باندې لا نشم خودي دا کټینګ نشم خودي نو فلحال به زه په آرک ټول باندې به تاسو ته دا کریټ کوم بیا هغې نه پس ما سره بل چې کوم شیپ دی هغه ما سره دا ریکټینګل دی دا موږ سره ریکټینګل هم دی ته ویل چې دا موږ سره راوند ریکټینګل هم ویل کېږي خو زه به تاسو ته په ریکټینګل باندې ښیم چې دا ریکټینګل باندې به زه څنګه کریټ کوم تاسو به هغې مطابق باندې به سایز واخلئ اوس وګورئ ما سره دلته کې دا کارنرز چې کوم دي زه د دې هیلپ باندې دا کولی شم نو خپل کارنرز چې کوم سلیکشن دی که نه هغه به زه کلیک کم لکه تاسو او ماوس په انساید وخت زه ډریګ به کم لږ شانتې نور هم واپس تاسو سلیکشن ټول واخلئ دا ګورئ تاسو سره یو پرفیکټلی شیپ راغی لږ شانتې نور هم آی ګیس چې پکار ده چې یا بالکل دا اوس پرفیکټ شو دا ګورئ بیا هغې نه پس زه به دلته کې دا د دې ایرز جوړوم ایرز دپاره به هم د آی په رنګې کار به کوو اول به موږ څه اخلو دلته کې دا ما سره راونډډ ریکټینګل دی او دا ما سره سرکل دی نو راونډډ ریکټینګل ته به زه لاړه شم دلته کې زه رالم اینڈ دا ګوره زه کریټ کوم لګیم اس پوینټ باندې دې کلیک کړئ او لږ شان دی به دا زه دا ګوره دا بالکل ما سره یو پرفیکټ شیپ راغی دلته کې د دې انساید موږ سره یو سرکل دی الیپس ټول ته زه لاړم آلټ اینڈ شفٹ میں پریس کو دا به لږ شان دی زه ورکوټې کم او ایډجسټ به کم زه ٹھیک شو دا ما سره ایڈجسٹ شو دا پوینټ ما سره کلیرلی یو ځل به چیک هم کما چې د دې پوینټس ما سره څونه کلیر راغلي دا وګورئ دا ما سره ریکټینګل ته لاړو واپس لږ شانتې نور معمولی دا کموم بالکل دا ما سره د دې ایرز جوړ شو باونډینګ باکس په مطابق باندې به زه لږ شانتې دا کرف کم ځان سره روټیټ به کم روټیشن مونږ وکړو تاسو اوس ډېر لاینز ښکاري خو سټیپ بای سټیپ مونږ روان یو اوس تاسو وګورئ دلته کې دا ریکټینګل چې کوم مونږ سره دی ایر والا دا مونږ سره لږ شانتې غټ دی نو دا ما غټ کو لږ شانتې او د دې ایرز هم لږ شانتې معمولی سیټ کولو دا مې هم سیټ کو دلته کې هر پوینټ تاسو بیا
ورسره ګوره چې کوم پوینټ تاسو ته کلیر نی تاسو بیا میسج کې وای دا دواړه واپس ما سلیکټ کړل دې وخت مې راوستل الټ سره مې کاپی کړل مینز دې خو مې ډریګ کو او راوند باونډینګ باکس په تھرو باندې ما روټیټ کو دا د دې بزوس ایڈجسټمنټ وکم اوس تاسو ډیر سرکل ښکاری بٹ دا واز تاسو د کلر هر یو شیز ورکم نه دا به بالکل یو شان دی بالکل سیټ ښکاری به تاسو دلته کې باټم باندې یو پولیګون شیپ ښکاری او سٹار شیپ ښکاری نه تاسو به د خوراشي شیپس ته پولیګون ټول ته براشي شیفٹ پریس کوي کو شیفٹ نه پریس کوي دا غره صحیح دا خو چې څنګه ز شیفٹ پریس کم دا غره بالکل مکر رنگي شیپ موږ سره رالو دا ما سره پولیګون شیپ شو ور سره سٹار ټول به یوز کوم سیم الټ سره به میډ پوینټ نه سٹارټینګ اخلم او شیفٹ به ور سره پریس کوم نو موږ سره ایگزیکټلی دغه رنګي سٹار وراشي ها سٹار او پولیګون کې لږ شانته پوینټس لږ نورم دي لکه الیپس راوند ریکټنګل دا هم تاسو ته ویلې چې دا څنګه کیږي خو پولیګون شیپ کې سه کلیکشن د پولیګون ډیټیلز تاسو درکم کلم چې موږ پولیګون ټول یوز کو نو یوازې پولیګون کې موږ سره پولیګون خو نه وی هیگزام وی ډیفرنٹ شیپس وی موږ سره هغه سایډز دا ډیرم کې دي شي صحیح شو اوکټا چې کوم دی هغه هم کې دي شي نو تاسو څنګه وکوي تاسو سمپل کلیک کې نمبر اف سایډز دي نه سیوا کې ما 14 کو نو ما سره 14 کې راغی پولیګون شیپ بیا زمنا ما سره 7 سایډز پکار دي دا غره دا 7 هیکسا شیپ ما سره راغی سوري 6 آی تھنک هیکسا شیپ یا کس کنفیوز کېږم او دا غره دغه رنګي کوزه دلته کې نه خام لایک زم چې اوس او زما خو بل شیپ پکارون تاسو د کیبورډ په هیلپ باندې اپ ډاون بٹن سره انکریز کولی شئ د دې پوینټس او ډیکریز کولی شئ دا غره د دې لاست لیمټ چې کوم دی نو دلته کې مینیمم تړخت چې ګوره دا موږ سره ټراینګل شیپ جوړیږي او کومه مخکې تل غواړو دا غره تاسو ډیر زیات مخکې دې کې تللی شئ دا شانتي سٹار ټول لپاره هم دی سٹار ټول تاسو واغشتو کیبورډ هیلپ سره غي پوینټس تاسو سیوا کولم شي اینڈ ډیکریز کولم شي تماته لکه راوستو دې سایز وزلک شانتي کم دا موږ یو بیسیک شیپ موږ دلته کریټ کو موږ یو آیټم کو تاسو ته یاد شي آبجیکټ ته تلیو لاک کړمو نو اوس هغه انلاک کو ته فهم کو دا یو بیسیک سټرکچر ما سره جوړ شوی دی اوس موږ د دې کلرز ورکو چې کلر سکیمینګ به د څنګه سیټ کیږي موږ سره فرست تاسو دا یو ریکټنګل واغشتو دا کلر زبست سره سلیکټ کوم دا ومونږه آی ډراپر ټول چې دی هغه سره بدري سلیکشن کو آی ډراپر ټول ما واغشتو ما دی کلر ورکو دا فل حال چې دی موږ سره سرکل نه بعد مطلب فیس موږ جوړ کړو هغه نه بعد ما دا کریټ کړو نو دا به موږ رائټ کلیک وکړو ارینج سینډ ټو بیک مینز دا بالکل شاته بوزه ما شاته بوتلو اوس دا پولیګون ټول خبره شو نو دا وایټ اینڈ بلیک کلر دی سمپلی تاسو د لکه راشه وایټ کلر د لکه سلیکټ کې اینڈ بلیک سټروک سلیکټ کې د لکه ځان د الیکشن دی زوم هم کې بیا ما سره د لکه دا سٹار دی د دې سلیکشن کول دی د دې کلر الیکشن ډارک دی واپس موږ آی ډراپر ټول د لکه نه سلیکټ کو او دا وګوره تاسو کلر د لکه ورکو تاسو ګورئ زما پولیګون کې او چې کوم ایمیج موږ راغشتو دا غي پولیګون کې لږ شانت ډیفرنس دا دی چې دا هغه سټروک چې دی هغه ډیر زیات سیوا دی نو لکه تاسو به سټروک ته لاړ شئ هغه به کم کې دا ګورئ سټروک کم شو ورته اوس موږ ایرز لب کلر ورکو ایرز هم دا شاته دي دا سرکل هم شاته دي دا به تاسو رائټ
رائټ کلیک وکړئ ټرانسفارم ته ولاړ شئ ارینج ته ولاړ شئ اینډ سینډ ټو بیک سیم دغه حساب به موږ دې دپاره موکو سینډ ټو بیک فلحال شارټکټ کیز دې دپاره مه یوز کوئ تاسو آی ډراپر ما واغشتو تاسو آی هم پریس کولی شئ خو چې کله تاسو ټیکس لیکئ نو هغه ټایم کې آی مه پریس کوئ ځکه چې بیا هغه تاسو سره به آی ټیکس فارم کې به راځي نو واپس سلیکشن ټول واخلئ بل سلیکشن وکړئ سلیکشن مې وکړو آی ډراپر ته رالم کم کلر زما پکار دی اما سلیکټ کو دلته کې دغه رنګې بل ایر آی ډراپر ته رالم یا آی ما پریس کو تا واپس اوس کلر خو زه دا ورکول غواړم دغه زه چې کله ورکوم نو ما سلیکشن خو نه دی کړی نو اټ مینس چې اول به زه خپل سلیکشن چینج کوم بیا به زه کلر ورکوم سلیکشن ما چینج کو آی ما پریس کو اینډ دین کلر چینج دغه شان اوس زه دی چې کوم د هغې فیس سټرکچر دی هغې له کلر ورکول غواړم ما فیس سلیکټ کو د هغې آوټلاین آی ډراپر ته لاړم کلر مې ورکو دین ما سره الیپس چې کوم دی دواړه سیم دي دا یو نو زه به دله کې ډایرکټ کلر دی له ورکم بیا دې کې تاسو آیس ته وګورئ نو بهر اړخ ته وایټ دی دا وایټ وی دا به زه بند کړم دله کې دا وګورئ ما بند کو فل ما وایټ کو انسایډ چې کوم دی دا بلیک کلر دی دا ما دا څه ګورئ دله کې دې کې دا ورکوټ شان دی وایټ کلر کې سرکل دلته کې دی نو هغه دې د وجې به نه راځي چې تاسو به راوند دله کې ورکړئ هغه به راشي نه تاسو به دا فل خپل کمپلیټ جوړ کړئ دا سیم پروسس دې لپاره به مونږ وکړو ورکوټ شان تاسو ته دله کې یو سرکل ښکاري دا زه اینډ کې تاسو ته جوړوم بیا ښیم نوز کلر هم موږ چینج وکړو آی ډراپر سره ما سلیکشن وکړو د کلر داسې موږ د دې کلر چې کوم دی دا لږ شان دی ګرې کلر دی نو دا به زه تاسو ګورئ زه د دې کلر چینج کوم او دا ما سره سټروک دی او زه کلر د فل نه راخلم نو دا به ډایرکټ فل له کلر ورکوي سټروک له به کلر نه ورکوي تاسو ګورئ دا وګورئ داسې شو اټ مینس چې دا ما فل له کلر ورکو سټروک مې نه دی ورکړ دا به زه واپس سویپ کړم دا ما واپس سویپ کو دا موږ سره کمپلیټ همدغه رنګه ډیزاین جوړ شو صرف موږ سره راوند الیپس ورکو ټي شانتي موږ سایډ ته جوړ کو هغې له موږ صرف کلر ورکو وایټ او د هغې چې کوم سټروک دی هغه زه بند کړم سیم داسې دا څونه سایز دی 1.94 ډایرکټ به زه سرکل دله کې واخلم هغې سلیکشن الریډي شوی ځکه چې کوم ریسنټ کې وي نو مغه سایز بیا دی اخلي واپس د سلیکشن ټول ته لاړم ما دله کې دا کو ډریګ کو خپل پوزیشن باندې مې کې خود کوم ځای کې ماته سوټیبل لګي دې سایډ ته دی نو زه به د دې سلیکټ ماوس سره سلیکشن ټول سره به زه دا صرف دې اړخ ته ډریګ وکړم دا موږ سره یو پرفیکټلی ډیزاین جوړ شو شیپ ټول باندې نو تاسو ته څه هم دې کې کلیر نه وي تاسو ماته یو میسج وکړئ لاندې کمنټ وکړئ زه به تاسو ته هغې باره کې دوباره ووایم